اسلامي امت له جهاد نه لرې سو څومره دې ورځې هلاکیږي څومره دې په ټوله دنیا کې نن بې قدره خلک هغه مسلمانان دي که نه طالبانو هغه اوکراینیان څه دي چې د روسانو سره جنگ دغه اوکراینیان هم نن د مسلمانانو نه ډېر قدر لري ځکه په کلکه باندې امریکایانو غربیان ټول د اوکراین دفاع کوي څومره مکمله دفاع یې کوي نن د اسلامي امت دفاع چا نه کوله او یوازینۍ لاره چې مسلمانان د خپل ځان دفاع ونه کړي بل څوک یې دفاع نشي کولی ومولي د طالبانو اوس د غزې د څوک دفاع وکړي که نه بېغیرته مسلمانان هم نشي کولی هغه حقوق بشر چې موږ ته دلته نروي ښځې مکتبونه هم بند کړي هلته چې په زرګونو مسلمانان د لوږې نه مړه کېږي په روزه کې هلته هېڅ خبره نشته ده حقوق بشر دلته حقوق بشر نشته ده خو څوک نشته ده لنډې دا طالبانو که نه وي چې زور نه وي خواره ګیره بچي وکړي یوازینی شی چې د کفر په مقابل کې د مسلمان مظلوم تر نه خلاصولی شي هغه څوک ده جهاد ده خو جهاد خو تنها نه د طالبانو چې پیورمنډه که د جهاد اسباب هم ډېر ضرور دي طالبانو اسلامي امت باید چاته متوجه سي سخت د جهاد اسبابو ته طالبانو قسم په الله چې د جهاد اسباب خو برابر سو په دنیا کې به اعز د قومونو بیا څوک وي ابي اسلام وي خو مسلمانانو طالبانو جهاد هم پرېښی او د جهاد اسباب هم پرېښي دي بس دی وایي د قرآن ته نامې بزي صدرای ویلي دي چې دا وایي او قرآن دې ته نازل ده چې دا مرفوع ده دا منصوب ده ان هذان لساحران ولي عمل نه ده پې کړی ټول عمر په دې کې تیر کړي سړي هلته اصلي معنا ته متوجه سه هغې ته هم پروا نه کوي یو څه خلک ور واچوه هېڅ پروا نه کوي یو 100 نفره د هغې ته مي 100 نه زده 1 لک دي